السلام عليكم دوستان و نوې ویډیو کې موږ د اکسل د انټروډکشن لپاره خبره کوو چې اکسل زموږ سره څه شی دی څنګه کار کوي او په څه څه کې استعمالیږي او دغه شان زموږ د اکسل چې د یو سیریز به روانې په پښتو ژبه کې چې تاسو به یې په اسانه باندې چې دی نو هغه زده کولی شي. ټول مخکې خو موږ به دا وپېژنو چې زموږ سره اکسل داسې شی اکسل زموږ سره یو سپریچل چې دی پروګرام دی چې هغه مایکروسافټ ډیولپ کړی دی چې بیسیکلی په دې کې په کالم او په روز کې ډیټا چې دی نو هغه تقسیم شوی او دا مینلی یوز کیږي د میتھمیټیکل فنکشن کې لکه حساب کتاب کې استعمالیږي. د دې مختلف قسم زګونو کې چې دی نه په مختلف قسم آپریټنګ سیستم چې دی نه پای کې دارن کې وینډوز شو زموږ سره میک او ایس شو موبایل شو او دغه شان آی او ایس کوم ډیوایس چې په دې کې کېږي. صحیح ده. ټول له مخکې چې دی دا ریلیز دا اونلی ورژن چې دی کوم دی هغه ریلیز شوی په 1985 کې. د هغې نه بعد چې دی په دې کې ډېر شی چینجز راغلي دي خو مین پرسنالټي چې کوم دی کوم حساب کتاب د پرې دا استعمالېږي نو هغه هغه مطلب دغه شی دی. دا ټیپیکلی یوز کېږي په انالیسس کې مطلب زموږ سره یو تا د یو ډیټا سیټ راکي یا تا د یو ډیټا یو کس راکي چې په دې کې زموږ سره میگزیمم ویلو کومه ده مینیمم ویلو کومه ده او دغه شان مختلف قسم سیزونه دغه شان په دې کې ګرافس شو په دې کې دغه شان سیزونه د ډیټا انټری کې استعمالېږي چې مطلب ډیټا ته اسی طریقے سے انٹری کے اور پاسانہ باندھ پر ایکسل کی گئی ڈیٹا مینجمنٹ کی گئی اکاؤنٹنگ چکن سبجیکٹ آپ اپ دی کی مکمل لاد دیش اکاؤنٹنگ ونڈا بینکوں نے چشو دا کسی بھی پون پدی کی راجی سے شو راشن ڈیٹا انالیسس دے پائی کی دا گرافس او انسٹاگرام وغیرہ دا کولے چھ پروگرامنگ دی دا کولے چھ مطلب دا پروگرامنگ بیس باندھ دیتا دار سے کولے چھ فائنینشل ماڈل چھ دی پدی اگے یوز کولے چھ او ٹی سیزن پدی دا چھ نور دی نو نوې ویډیو کې موږ صرف د انټروډکشن په باره کې خبر وکړه. د دې نه بعد چې دی نه موږ به شروع کوو چې موږ په ایکسل کې سټارټ څنګه اخلی شو مین دي دا هغه بیسک سیزونه چې دغه به کور کوو.